کی سوزیده پختانه وطن ورانو چې لزان خبرې د پختانه طاهره شیر ور طاهره او د ټول جهان په پختنو پسې لخر کړی دی د ټول جهان په پختنو پسې لخر کړی دی د پختنو نه ټولوي دا پختانه پختانه او شیر دی پکې چې وای د ټول جهان په پختنو پسې لخر کړی دی د پختنو نه ټولوي دا پختانه پختانه مننه جی او وی دا جب خان او ابدالی تاریخ په څوک ژوندے کی دا جب خان او ابدالی تاریخ په څوک ژوندے کی د تور او خاور او فرق شوی دی هغه پښتانه او دلته د انسانیت د قاتلانو نه بچرته تختو د انسانیت د قاتلانو نه بچرته تختو دلته قتلېږي د خدای در کې په سجده پښتانه یو غزل وې مجی دا غزل میں گلمن وزیر تڈالا ہے نوے غزل لے لا بیگا میں نکل ہے مطلب دا غزل چے ہر خواہ ورون را وری گی خوچی سب کی گی ہر خواہ ورون را وری گی خوچی سب کی گی پلا را اوبر پختون قتلی گی خوچی سب کی گی او شیر دے جی چے چارا دوی چے پختانے یو شو ما نمنلا چارا دوی چے پختانے یو شو ما نمنلا ما ویل سوال نه پیدا کیږي خو چې سب کیږي او شیر دے وی بیا د تور مخ لخ کرونه زی راضی وطن تا بیا د تور مخ لخ کرونه زی راضی وطن تا بیا جوړی ویني ارزانیږي خو چې سب کیږي او دغه زمون په وسایل مسلط توربان گلزار صاحب وی دغه زمون په وسایل مسلط توربان زمن په خوخم نه مړیږي خو چې سبا کیږي دغه زمن په وسایل مسلط تو روان زمن په خوخ نه مړیږي خو چې سبا کیږي په مونږ یې سود نشي شینکی غرونا خیسته گلدری په مونږ یې سود نشي شینکی غرونا خیسته گلدری دای پستر خو کې غړیږي خو چې سبا کیږي اوزار گلمن ډیر گلمن د دې دنیا نه لاړو گلمن وزیر ته دی دیر دا قدرت پر زولی وزار گلمن دیر گلمن د دې دنیا نه لاړو زما هم هغه گله کیږي خو چې سبا کیږي زار گلمن دیر گلمن د دې دنیا نه لاړو زما هم هغه گله کیږي خو چې سبا کیږي او زمون د کورا غلا زمون کا څوکیدار کړی دا زمون د کور غلا زمون کا څوکیدار کړی دا نن پدې هر سړی پوهیږي خو چې سبا کیږي او یو شیر دی چې دا یو سړی دی لکه غر ورته ولاړ مخې ته دا یو سړی دی لکه غر ورته ولاړ مخې ته دا یو سړی نه رستو کیږي خو چې سبا کیږي او پیر محمد خان ته دی د عقیدت پیر زمانې وي اکبر ستا په خوله طبق ولګه غلی کېنا اکبر ستا په خوله طبق ولګه غلی کېنا مړی په ډزونه ویخیږي خو چې سبا کیږي دامن مبارک کې دغه یو څو شعر او نور دی راغلو مېلمنو د ټولو ملګرو ډېره مننه چې موږ یې واورېدو السلام علیکم.